صاحب خبر وکړي هغه نه پس زموږ بیا خبرې دي زموږ ټولو کشرانو مشرانو ته ټول سلام علیکم زر زر ختمو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم نماز زت ملو یا خلق دا خبره وره چې زموږ موږ په شنیدل تابو کېلو ته او موږ شنیدل جابی دي موږ په تا پیسې پنځه سوه لس روپۍ شل روپۍ وګټو په هغې باندې زموږ وړل کېږي په دې وجه بلکہ سبزی اور پیسے پاکستان کے نہ پکارے پاکستان کے ہر غریب تھا آزادی کے بھول لگی داخلانی ختم کے اور کب اجرت تھا اپنے پاکستان تلوستے رہے اور کب اگلانی تلوستے رہا آگ اگلانی پخپل اپنے واپس پلے پوکے والے اوزار سے رکھے رہا زمانہ طول تلے خواست ہے انشاءاللہ اور تارے دار سال میں بھی آپ کو اور بھی آپ اندر کی گئی دگا شاہ کی تکلے پا مونگا لگونے دی دگا شاہ کارول اندر یو بل غریب پولار دی اگر یو پیزے سوا اگر یو نس روپے اگر یو شل روپے ہوگا دی اگر با پی بچول استو اگر یو سب لکی گئی اگر بالی خو یو آم ام لکی گئی اگر بالی خو یو نورام لکی گئی اگر بالی خو یو تنکالیم لکی گئی اگر بالی خو یو لکی تماتلم لکی گئی وانی پدی وجا اے بلال خان زل تا جولے لسن او دختہ پر دختہ لے پار کنا تا گلالی ختم کا او رختل گلالی نے پخپل لا پکی والا او پکی تابو کی کیرا تب انشاء اللہ تعالی تا شال بیا بم جلس کو او بیا بم دغه کو السلام زندہ باد